روان کال د هیواد د نورو ولایتونو په څیر د پکتیا ډیری سیمې هم د وچکالۍ له کبله زیانمنې شوې دي. دلته د سپین غر لمنو ته له مرکز ګردیز او شاوخوا نورو سیمو ډیری کوچیان راکډه شوې دي. کوچیان وایي چې ګردیز او شاوخوا سیمو کې څارویو ته اوبه او څړځایونه نه موندل کېږي او اړ شول چې د سپین غر لمنو ته پناه راوړي. دلته راغلو سا کاله وچکالۍ ده، د ګردیز خواته به مخته اوسېدو، دغه دي کې څاګ اوبه هم نسته او سکل واخم هلته نو بس دی سپین غر لمنو ته راغلو. مال مراز کې و خو اوس دوایي مو ورته اوس خاص شوې. دوایي مو خپله واخیسته که کرنې ریاست چې راکوم اداره چې د بندایي که هغوی نو خپله مو واخیستم دوایي. کوچیان وایي چې دلته به تر هغه دیره وي چې د خلکو له لورې اجازه ورکول کېږي او یا هم نورو سیمو کې بارانونه وشي او بیا به کډې باروي. بیا خو دا معلومات نشته چې چېرته بارانونه وسول، چېرته مې موږ د مال خاو هغه هلته نه ښکاري. څه غوښتنې دي، څه غواړې؟ غوښتنه خو دا دي ولا مالونه تبک هم دي، کواب هم دي، کته مرضونه ګاډ دي چې دا دواګانې راوباسي، او نور خو غوښتنې هم دا دي چې دا دواګانې راوباسي او خلق مو دا که داسې هر ځای کې پرېږدي. دیرلس کلن عزیز الله د کورنۍ له نورو مشرانو سره د څارویو په ساتنه بوخت دی. د نوموړي ستر ارمان ښوونځي ته تګ دی، هغه ارمان چې تر اوسه نه دی پوره شوی. څه ارمان دی د مکتب دی؟ څنګه ارمان ده؟ څه وایې زړه کې چې یاره که دا داسې وشي څه وشي؟ مکتب جوړ یم، مکتبونه ویلي وایي، تعلیم هم کړی یم، هسې جوړ شي او مکتبونه کې ووایي. کوچیان وایي چې روان کال یې مالداري د وچکالۍ له کبله زیانمنه شوې، څاروي یې په بېلابېلو ناروغیو اخته شوي او کرنې وزارت او مرستندویه بنسټونه دي ورسره د درملو برخه کې مرسته وکړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا.